نی خیر خوده چرته روانه ها دې الفاظ کې بيبي دې ته بلان دي مو برم اوري افسوس کې بلا و ریډي اکشن څه زمون ته پوس کله کې سنو برا زما په زما په زړه خوري خبرې رول اکشن څه زمون ته پوس کله کې ګل مينې زه سپوې نشم تاسو خپه خپه غون تخکاری ستا په دې خبرو کې یو اه دی یو افسوس دی خیر خدای کنه اکشن خیر خدای چرته روانه زه لک دې بازار پورې زم دا کپڑے وړم او لک سه ګوډونو او فیتې ختمې شوې دي نو ما ویل هغه به ځان سره راوړم اکشن بابا څنګه دی ما ویل زه به درځم بابا څنګه دی مور پلار مې تپوس ته ورغلی بابا څنګه دی ما ویل زه به تپوس ته درځم مور پلار مې تپوس ته بابا سنگا دے ما بین زبا تا پوستا در زمان مورو پلار خو می در غلیو خو رول اکشن بابا چه دا زمان دا کلی خانان دی مون دا دی پا مینہ کی پراتی خانان دی نو زال لبا خانانی مالی سب پروارا زی او دا سچے دی رول خاموش Action! Good day, Kaka. Kashar Khan dar bandh dheer mehra baan are. Kashar Khan da gwaadi. Yes, taal uru ki. Elaj bari masan shi. Aba, tu ke, tol shakar hai. Action! Hera. Yo, ur gabya sabah. Action! Action! Bede to gora. گلدین کاکا خسادہ ساڑے خبر کڑی یا نہ کڑی کوئی دن شوی یا نہ شوی خوب بس ماں دے گا کنا